سلامونه، وخت مو په خیر. د دې مهال خبرونو ته خراغ لاست. په کابل کې د جاپان سفیر د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر سره په لیدنه کې ویلي، جاپان په پام کې لري چې د افغانستان په نهو ولایتونو کې 115 لومړني ښونځي جوړ کړي. د ولسمشرۍ ماڼۍ په خبر پاڼه کې راغلي چې په دې کتنه کې د جاپان سفیر زیاته کړه چې جاپان په پام کې لري د افغانستان د تاریخي آثارو د ساتنې په موخه په کابل کې د ملي موزیم لپاره 300,000 ډالره ځانګړي کړي. د پاکستان پوځ ویاند احمد شریف چودري وایي، د روان زیږدیز کال له پیله تر اوسه پاکستاني ځواکونو د ترهګرۍ ضد 2,103 عملیات ترسره کړي دي. دا نوموړي په خبره د دې عملیاتو په ترڅ کې تر اوسه 193 افسران او پوځیان وژل شوي دي. چودري په راولپنډۍ کې خبري غونډې ته پرون دا هم وویل چې تیره میاشت 2,421 عملیات ترسره کړي چې نوي مشکوک وسله وال پکې وژل شوي دي. د پاکستان د پوځ ویاند زیاته کړه د ترهګرو له منځه وړلو لپاره به د پاکستان د پوځ هڅې روانې وي، خو دا د ترهګرۍ ډلې په نوم یادې نه کړي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت په قرغزستان کې د اسلامي امارت نوم د ترهګرو ډلو له نوملړ څخه د ایستلو خبر ورکړی دی. د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالقهار بلخي د اسلامي امارت پر ملاتړ د قرغزستان د نوي اقدام هرکلی وکړ. اسلامي امارت په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر نوی راپور رد کړ. د سرپرست حکومت دا غبرګون په داسې حال کې دی چې یادې ادارې تېره ورځ یو راپور خپور کړ چې 83 دوسیې ښایي چې اسلامي امارت په هیواد کې د بېلابېلو ادارو لخوا د بشري مرستو په ویش کې لاسوهنه کړې ده. فرضي ډیورنټ کرخې ته څیرمه د اسلامي امارت د عسکرو او پاکستاني پوځیانو ترمنځ نښته شوې. جګړه هغه مهال رامنځته شوه چې د اسلامي امارت مجاهدینو د خوست ولایت په مربوطاتو کې د پوستې په جوړولو بوخت وو چې د پاکستاني عسکرو له لورې پرې ډزې وشوې. پوځي کارپوهان وایي چې د دغو نښتو تکرار به د دواړو هیوادونو پر ډیپلوماتیکو اړیکو منفي اغیزې وکړي. دا د دې مهال خبرونه، تر بیا ښې چاره.